السلام علیکم مرګور څنګه لخی برابر امید لرم خو به کتونکو وی پی ٹی ای چې کوم دې تبدیلی راوسی دا بالکل تبدیلی راوسی دا ځکه چې حکومت صرف د غریب د پاره د مالدار د پاره چې کنه په دې ویډیو کې ټولو ګوري چې حکومت صرف د غریب د پاره او د مالدار د پاره دا ویډیو ګوري کتون کو تاسو چې کوم ویډیو کو ته دې زناور چې کوم نماتول راغسته دی او د یو غریب کله گاډي ماته د چا چې کوم گاډي کې بنګړیا چولې دی هغه ته غورځي چا ځان له د دکان لپاره پول پول غونډه جوړ کړل چې دکان ته بيزم هغه ول ماته د چا سره نقصان کوي د چا سره نقصان کوي دا د پی ټی ای په حکومت کې کوي دا سبب حکومت موجوده چې کوم حکومت دی د پی ټی ای حکومت ته په دې حکومت کې کوي حکومت له دا په کار دي چې د دې غریبانو ته پوسو کې حکومت چې کوم دی دی چې زه تبدیلی رولم چې د غریب او د مالدار لپاره به یو شاني په دې کې یقین وکړئ چې د مالدار د چا یسوک یو دغه د زوی په دوکانې دوه ته نوم علام نه کوي خو چې کوم غریب دی او دوته پته چې دغه د تپو سوک نشته نو دغه له زیو دا کله یو چل کوي کله بل چل کوي دا وګوري دا څومره ظلم یې په دوبانې کله دی مطلب دا سامانونه ولا دغه کې دا خراب کړي یو مطلب ټیم ور ورکوي یاره انده به دا چل نه کوي دوباره بیا ورکوي دا بیره به بیا دا چل نه کوي ډایرکت راځي په ماتوړ باندې او مطلب د ماتوړ سره راځي او دا سامانونه ګډوډ کړي نو دې ته تبدیلي نه حکومت له دغه کار د جدار سړي سټي دا د دې غریبانو د خیال لګو ساتي د مالدار او د غریب لپاره د حکومت یو شي موږ هم دا غواړو چې یو حکومت شي پکا کار وسو کې پیسې نه ستنه دا ستنه